قدر مندل دن کو ستړي مشي په خیر راغلی خکول دیریته او خسته دیریته زهدی صفاستا سو هر کله کوم نه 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 دیریته څنګه چې تاسو معلومه چې په دیره کې کم یو کس د نور دوستانو غوښتنه وی کم سندرغړه د نور دوستانو غوښتنه وی هغه موږ بیره غواړو خو نن را سره بل تکړه هنرمند هم ملمه ده هغه سره سمسم یاقوت زازی را سره هم ملمه ده هر څه نه مخکې ستړي مشي په خیر راغلی دیریته خیر دې نصیب شاه ډیره مننه چې موږ ته دې دا قیمتي وخت راکړو او دوباره بلنه دې راکړله د لمر کتونکو او اوریدونکو نه ډیره مننه ډیر سلامونه که خارج کې وي که داخل کې وي موږ ورته وړاندې کوو او د ستاسو نه مننه د کارمندانو د تلویزیون نه ډیره مننه یوه نړۍ مننه او ولا ډیر مې یاد شوی وي ډیر وخت مې خوبو کلی دی خو اوس نن په ویښه ده سره دغه دغه ما خوشنصیبي ده چې په خوب کې مې وینئ هغه په رښتیا کېږي هغه که نه په ویښه دې وګورم بس دا خو ستا ثواب کار ستا نیک نظر دی نو جار دي شو سترګې دې ښکلې دي خوشحاله اوسېږې دوستانو یو داسې کس برته بل معرفي کوم چې درې میاشتې په نوبت کې ناستو دیرې ته چې د دیرې سره ډېره زیاته مینه وه او هغه د پکتیا د خوست او د ځاځیو د هسکو غرونو څخه راغلی هغه نورجان دی ستړي مشئ نورجانه په خیر راغلی دیرې ته ډېره مننه سپه صاحب تاسو نه او د المر ټي وي کارکوونکو نه او لیدونکو نه ټول نه مننه کوم تاسو نه شخصي مننه کوم د وړو نه یې کوم چې موږ ته مو دغه دیره کې وخت راکړو او دعوت مو کړو ډېره مننه څومره وخت دی کېده چې انتظار وي دیرې لپاره ما یاره خو حقیقت چی وای حقیقت درې میاشتې ځکه چې ټول وړه تیر شو اوړه تیر شو رښتیا هم د اوړي سر کې دو زنګ والې خو نوبت نو ځکه هنرمندانو ماشاءالله ډېر زیات دي خو موږ دا د کلیو د بانډو خلک ډېر کم پیدا کوو یا کوځه دا کورتی لری کړي د سړه دی واج نه کنه ها بالکل مسخه دا سیده چې ته مې چې دغه ځکه دغه زمنګ ډیر لګ ګرم غون دی کنه او نو دې لپاره دا کورتی خوا کړي ها نور جان د سراته ویل ته پس کارونو باندې اخته کلی کې یا را سپې سه نشه دا سي خاص کور نه بس د مسکای کې لګیا یو و دوه ته پروګرامو ته دا سي بندري کوو دا وجرو مجرو کې بس دا او تاسو چار یو دغه سم ناراضه اسلام در سره ای ای اسلام خو سره دا بی اسلام خو چنه نه خو دا بالکل اسلام تاسو ستړي مشي تم ستړي مشي کاکا جان اول ځل دې چې تم راغل ستړي مشي ډېرې ته خوشاله اوسې کې دوستانو شاید نن یو خسته دی روي ټول کلیوالي سندرې بلته ځای په ځای وي او هغه سندرې به وي چې تاسو به په مینه تازه شي میلمنو تاسو ستړي مشي ځکه چې دا برنامه یو دفعه شروع شوه په همدې چې میلمانه کم راغلی او نور میلمانه مخکې ناستې خو دې خوانه راځي خو خیر نو اوس به شروع کړو نورجان ته به وار ورکو نورجان ته به وار ورکو بس تا خوښه ده زما خو بالکل خوښه ده نورجان آماده ته ودرېږله خیره دغسې سندره بسې نورجانه سندره او سپې سه بس د کلیوالي سندره ده نو د کلي خلکو نه مې قربان کې دوستانو زو کلیوالي سندره اورو دغه سندرې بیا پسته پسته ډېر کش کوي خو راځئ چې دغه سندره د نورجان څخه واورو چې سیر وړي دیرې ته تاسو یې موږ سره هم واورئ او وی ګورئ په ویاړې خېچه کې وایي دوستانو زلپی په هاترو لمب والې دې پسر شوندو یې نن پیار ته خندالې دې تورې زلپی په هاترو لمب والې دې پسر شوندو یې نن پیار ته خندالې دې تورې زلپی په هاترو لمب والې دې پسر شوندو یې نن پیار ته خندالې دې شوالا نظرو نامی منا لیتی توری سلپی بو حترو لامبو پا لیتی پس رشوندوی نن پیارو تا خندانی
نوی وڑا کانا مازدگر کی بودلوی زیڑا جوڑا کانا مازدگر کی بودلوی زیڑا جوڑا کانا خویسی نگو لونی وز بخواند رو والی دی توری زلفی بہت رو لامب والی دی بس رو شنڈو یہ نم پیارو تا خاندانی دی توری زلفی بہت رو لامب والی دی بس رو شنڈو یہ نم پیارو تا خاندانی دی مرگلو زائیڈ ماتا باکانا اے مرگلو زائیڈ ارکڑا ماتا باکانا طلب جانا جز غزل پسی لکانے دی توری زلپی بہت رو لامب والے دی بس رو شنڈو یہ نن پیارو تخاندانے دی توری زلپی بہت رو لامب والے دی بس رو شنڈو یہ نن پیارو تخاندانے دی بس رو شنڈو یہ نن پیارو تخاندانے دی بس رو شنڈو یہ نن پیارو تخاندانے دی جان کاش کې مخکې را غوښته وای یار ته چیرته وی ډیر مننه صاحب پیسې بس خو درې میاشتې دی بس اسمان سي کوړای کړو ته دې خو زه پوره نشم نه مجبورې را ته ترجمه کسی ویل اصلا چې د خنواده غونته ده کنه وی چې په خپل نه مرغله دار چې چر وستلې او ما د تنیسونو بولا د تاسو ډېر شوق ستاسو دغه چم کې ستاسو په دې گاون کې ستاسو په دې کلی کې ستاسو په دې مال کې ډېرې څومره پرمختګ کړې څومره خلګي ګوري ستاسو په دې سیمه کې یار سپه سیبو ډېرې خو ځوانان هم ټول ګوري سپنګيري ګوري ډېر په مخ لاړه ډېر خپر ګروم ده خوخه ده خوخه ده ښه یعنی راضي دي ته راضي دي نو چې اوس ته ځې له خیره یو ښه میسج به دې ځای نه ویسې یو ښه پیغام به ویسې دې ځای نه بلکل صحیح ده یعقوت خو پرېږدم دلته وي مونږ سره همیش دا که اسلام دی او دا خو همیش دغلته ما سره بیچارهګان تابېږي را تابېږي بلکل نور که ډوډۍ نه وي پیاز خورو خو په نیاز یې خورو که نه او قسم دغسې بیا تا نه نو نازو صحیح ده دوستانو زه یو لنډه شانتې دمې ته د دمې نه بعد مونږ سره پاتې شئ د یعقوت ځاځي په زړه پورې سندره پاتې رتا کا وزڑ گئی مخ کنن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا للو للو رتا کا وزڑ گئی مخ کنن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا نن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا ڈیرا وقت مسافر نن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا لڈیرا وقت مسافر نن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا شیرین یار نن میں موڑ پتی دن زڑکا نن میں غیگا کی ود کنن میں غیگا لالو لالو رتا کا وزڑ گئی مخ کا نن میں غیگا کی ود کا نن میں غیگا نن میں غیگا کی ود کا نن میں غیگا
چیر مزنن غیگا کی ودکنن غیگا زمن لری چیر مزنن غیگا کی ودکنن غیگا خوگ جناننن پنازر تکا تکا نن غیگا کی ودکنن غیگا لالو لالو رتا کا وزڑ گئی نخکا Vega ki udgan nan vega nan vega ki udgan nan vega غریبی مجبور نو اینن میخیگا کی ودکا نن میخیگا زبدستا پلنگ کلا بیل دما میخیگا کی ودکا نن میخیگا للو للو رتا کا وزڑ گئی میخکا نن میخیگا کی ودکا نن میخیگا للو للو رتا کا وزڑ گئی میخکا نن میخیگا کی ودکا نن میخیگا ke udkanan dega lalo lalo rata ka wazar gaye mikhkanan dega ke udkanan dega anan me dega ke udkanan me ge wa somra khasta da yo dosto de paktiano ka de khusno سیوډن نه کوم ځای نه یم دغسې یو داستان رانه غوښتی و وایي زه پیلوټ یم مخکې پیلوټ هم په افغانستان کې خو دا د ټولو ما هغه مهاجرو ته هغه افغانانو وروڼو ته چې څوک د ملک څخه بیرون دی ټول ته ډالۍ وي دا سندره ډېره مننه ما یې مرګلی دی پرزر دې کړو نیاز محمد په بلجیم کې دی او خدای دې وکړي که دا ډېرې خپرونه ګوري نو ما ډېر ډېر سلامونه ورته ورسېږي وعلیکم السلام کومه سندره دې راوړې ده نورجانه سپه صاحب په خانه یو خدای بخلی کا خیل صاحب یو غزل دا مینا لوی دریاب دا پیګه ډیګه ما دم دغه ستا د خلی نه چې وورو او یعقوب جان بور سره همداسې لګ لګ ورسره جوړی صحیح ده دوستان اورو نو دلته به ستاسو د ځوانانو مستی مهرباني ودرېږه له خیره دوستانو په ویاړو نخې چکې ورته ووایه شروع کړئ Mena loy dario da pigati gama sada de danta gaina made gama Mena loy dario da pigati gama sada de danta gaina made gama Mena de danta یار می لمبو سنگا پیگا سے گما ستا دے دنت گائنا ماڑی گما مینا لوئی دریو گا پو گاڑی گما ستا دے دنت گائنا مایان کوزلا گلی راضی رو رو پا کو در باندې میلی راضی مخته
مردسی شغلی رازی بل مختا کتای نشم شرمی گما ساتا دیدن تا کئی نماری گما دینا لوی دریو کپو گاڑی گما ساتا دیدن تا کئی نماری گما ساتا دیدن تا کئی نماری گما یار می لمبو زندا پینا زیگا ما زدا دی دن تا گئی نماری گما می نلوی تیو تا پو گاڑی گما زدا دی دن تا گئی نماری گما می نلوی تیو تا پو گاڑی گما زدا دی دن تا گئی نماری گما زدا دی دن تا گئی نماری گما زدا دی دن تا گئی شه دوستانو زمن پغه کې نور صفاتم نه دي څنګه چرته معلومه ده چې سندره ډېر وخت نه سندره وا شاعرم نورجان سن مې ده نورجان نورجان وی وی نه نه ا شاعر سن مې ده دا شعر چې مخ کې ویل حکیم نور کاخیل هغه وخت کې سمره مینا وا وای وای کنه اوس دا راجوندې شو په دې ډېر کې دغه سندره و خو دا هم نورجان ویل آ ولج ستاره وډی لخر مخ یو شوقی غزل بده تا وکم بل بیا وری سابیا یو کو د تو خبر شوم ګور علاقه د مسعود دکان نه جو کړه خه ټول اسلام راته ویلی والا اما سیو اسلام جوړ میکړه خرڅ مبارک دی ور کړه اسلام ته مبارک دی خو علاقه مبارک دی خرڅوی دا سلور مې وکړه سویم سالو سو سالور سلورم اوس وکړه نو شي جان دی ورور اوس دې مړم خخکاری دې مړم خخکاری رښتاسر او چې مړ شله خیر یو به تابوت لګ غټي دا دا چې بو ترسینو سمرګل اندی ولون خو ترسینو نو ضرور په خوشاله او غم کې در سره اسلامه زه خو د دوست ما ډنډکه واده کړه لخر چې ډنډکه به ډیر نه بعد لخر ډنډکی ته ځو یار ان شاء الله سیدا لیا دونو زی تا لیا دونو زی کی واده شو بس واده شو خا راځه د دوستانم له خوشاله کو بالکل می یو سبا ورته خسته غوندي وای سیدا صحیح شو ملمنو امدا سیتا سو خیر تشویق کی مهرباني بدل ایوان سواڑی واڑی خبر کے سر میں کھو گاوی بنگڑی دلاری کے بدل ایوان سواڑی واڑی خبر کے سر میں کھو گاوی بنگڑی دلاری کے بدل ایوان ور لیلا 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 ور لیلا لیلا رسر کئی شنڈی شکری کا سول در تکاوام رسر کئی شنڈی شکری کا شپاد دیوان سواڑی واڑی خبری کا سر میں خوگاوی خوگاوی بنگڑی دیلاری کا شپاد دیوان رلیل
در تکڑم ور تکلا کی زڑا بندری کا جما در تکڑم ور تکلا کی زڑا بندری کا شواد دیوان سواڑی وڑی خبری کا سر میں خوگاوی خوگاوی بنگڑی دلاری کا شواد دیوان رلے لیلا بس دے گل رو پاو شو کی شو کی سندری کا بس دے گل رو پاو شو کی سندری کا شواد دیوان سواڑی وڑی خبری کا سر میں خوگاوی خوگاوی بنگڑی دلاری کا شواد دیوان سواڑی وڑی خبری کا سر میں خوگاوی پدا لے وانے سواڑے وڑے خبر کا سار میں خوگاوی خوگاوی بنگڑی دلاری کا یار دی سندور سر دی مسخی من خپل کلی تا بوتلم آغا تیر وقتون اولا آہا ابل ورا دیری کی دے سرا و گنا گل روب شوقی خش خسندر غاړه دے تکڑا سندر غاړه دے حماسی شور نم ډیر خوای آ ډیر دے سولے لپاره یو سندر کڑے ډیر خستا خو بس دا یو نسل ته بیا پاتې کیږي را روان نسل ته خو تم ډېره ښایسته سندره دا شعر دی هغه ګلروف شوقي د خیر واده به ورسره وکړو بیا راغواړو صحیح ده که نه څه خبر یم چې دا دومره کمال نه ډک دی همداسې وکړه کې ډېرې جانډې ورکې دي بیا بخیر زه توپ شي کو چې کله مړ شه په قبر بیا هم ډېرې جانډې ودرو نورجانه بلې سبې خطه لګي خبر وکړو واده دې کړی پنځلس کلن ښکار یار نه ډېر یم ډېرې څو کلنې یاره پنځه ویشت کلن خو هم نه دولس کلن خو ماته بریښي دی پنځه ویشت نه تو پنځه ویشت کلنې واده دې کړی که نه څو بچې دي دي یاره مال یې خدای ده اته دي کتاب کې به بیا دا خبره وګورو اته کتاب د پنځه ویشتو کلو اته بچې په څو کلنې کې دې واده کړی ادمی ډیر وړی کوي کی کړه لګا زیات شو فکر کوم دا خبره لګا زیات شو نجوم کتاب کې بیو ګورو دا کتابونه والله چې دنیا کتابونه راواخل خو د عمر به معلوم نه کی نه پنځه شکل نه بو سپې سې ډیر و نه ډیر راځه په ډیر کې لګي قصې هم خوان کوي کنه ته هم خوان کوي جمع ده نو جمع به کو سره مونږ نه کین ډیر ګران ده دا نه رخته په ما هم ګران ده دا چې کله ګورم موږ مخکینه موټر او ټیلر هغه میرا یاد خا بل سندره بدر نه وورو سمه ده سپې سې سیدا سندره به مسته ای او سپیس دا یو شعر دی ډېر نږدې مرغله ده ښه او دا ښه شي کړه غرغرې نوم ده چې دا یو غزلې ماته لیکلو دا درې خپرونه کې خامخا دا شعر به هم سم غرغرې نو غرغرې شعر دی نو اورو ده مهرباني مهرباني زما ځواني پراسي دو دا وس با څنګه کاو زما ځواني پراسي دو دا وس با څنګه کاو Thank you.
کلی دیره تا او رختیا چنن خیسته دیره دا پزل پور دیره دا و منگ تره هم سکلمات نشه چه دو پوران دستمال کو دوم را خوشحال ایور سرا او رختیا چه نور جانا غک که دیر سخواگشتا رختیا دی کلی سره او دی کلی سندره وی او دی کلی خلق در تا خوشحال دی بیلکل خواه رازه چه کسی منان دیر اوکنه خوان پا که زیاد و رختیه نور جان سرم گپ پا دیو لگو چه دی زن خفا لارنشی او ملماده کنم ملماده پا منگ گرانم ده رازه ایده پا خوشحاله لپاره و بلا خیسته گونه سندر رترات هوه شلو تا ماده دوستان پا ویاد خیچکی هوه میره باری تا دا کاسم می پوشوان لسوان اخلی مانا پوتورو خبرونی می وسپارا جانانا تا دی قسم می پوشوان لسوان اخلی مانا پوتورو خبرونی می وسپارا جانانا پوتورو خبرونی می وسپارا ټولو مر په یو ځای وای مایا نا پوتو رو خبرونې می وسپار جانا نا تا دا قسم می پوجوان لسوان اخلی مانا پوتو رو خبرونې می وسپار جانا نا پوتو رو خبرونې می وسپار جانا نا
مرگ بیا جوان دنواه و تو رو خاورانی می وسپار جانانا چیو وری مرگ بیا جوان دنواه و تو رو خاورانی می وسپار جانانا دیر ورمان جانو بخا تالی ورمان دونا و تو رو خاورانی می وسپار جانانا تا قسم بجوان لسوان اخلی مانا با تو رو خورانی می وسپار جانانا با تو رو خورانی می وسپار جانانا لیر لی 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 لر لی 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 ودر لی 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 خوب کی جڑا راغلا پتو رو خورونی می وسپر جانانا بیگا پا خوب کی جڑا راغلا پتو رو خورونی می وسپر جانانا سپ نزک بدن می لاسوایا لائمینا پتو رو خورونی می وسپر جانانا دی قسم پجوان لسوان اخلی مانا پتو رو خورونی می وسپر جانا تا دا قسم پجوان لسوان اخلی مانا پتو رو خورونی می وسپر جانا پتو رو خورونی می وسپر جانا وا اللہ دے تو رو خورونی وسا تا عمر کے دے برکت شاہ جاردشم ژونده اوس دا خویدا شیر د چاغه شاعر چې سیلې دی هغه مطلب سړای خیله چې تو دی قسم وی ژوند کې خو بخی لوسنه نه و نه خلی چې کچی ته د پن کې د ما زونه زرغه کا دفن ژوند دی کا نرجون پدا پیږي سخه خوشاله ده دی مړو سره دی د قبرو کې ډیر کینی سیلی په خیری دوستانو کما خو مزه ای زمنګ د ډیری اخري سندره پاتې دا واغه سندره کې موږ سر محصلین راغلي دي دوی چې او اتن کو هغه هم د زازي او د پکتیا د سیمه اتن کو مانم خوښ کړي زمم در سره جګېګم کنه زو دوستانو یو لاند شانته د میته د مینه بات موږ سره پاتې شو مشه دوستانو څنګه چرته معلومه ده زمونږ ډیره په ختمې دوه ډیره اخیری شیبه را ورسېدې ما مخ کې یادونه وکړه د وقفې نه مخ کې چې موږ سر محصلین هم راغلي دي نن دغه ډیرم د محصلین ته چې څومره محصلین په افغانستان کې دوته ډالې وي او دوه هم خواهش کړه چې وطن به کول خیره د دې ډیره اخیری سندر ته یو خاصه غونډه اتن کیږي خو د هر سنه مخ کې تاسو را به هم ډیره زیاته مننه کوم یا خو جان چراغ لې ډیرې ته او ډیره مورنګ نه کړه خسته مو کړه ډیره من صفای صاحب د تاسو مينه ده چې زی دغه زی ته بیا ور سوالم نرجان کاکا هغه د کډکین خلې نه راغلم دی یې غزینه د غزي پوری قدم نه رو خستل ده دی خپل مينه ده تاسو سره او د ډیرې سره من خپل مينه ده نو خدای دې وکړي چې دا ډیره نور پرمختګ پیدا کړي ان شاء الله زمونږ هلې ظلم ده دی چې دولس پښوند باندې مسکار راولو دوستانو کله کله چې موږ یو ټوکی کوو یو خبره کوو خیر منفی ویل مکه وی کله کله مثبت وی چې موږ نور انرژي واخلو مخکې لاړ شو تر څو داسې پروګرامونه تاسو ته جوړ کو موږ هغه کار کوو زمنګ رسانه یا زمنګ د المار او تلو چې هغه سوق نشي کولای کار نو سوق مخکې نشي وړل په اسانه موږ حال زلې دي پیدا کو د خلک تر څو پورې تاسو ښه ښه سندري وي او تاسو دغه پښوند باندې مسکار راولي نو نورجان ډیر مننه خوشاله اوسېږي سپه صاحب تانه ډیره ډیره مننه چې موږ ته مو وخره کو په خیره کې یو دوه کسان ما ډیر نګدی مرګل دي لکه خنزله او زولا هغه ته د ټولې ډېرې پروګرام ډلې وي ډیره مننه مننه کوم نو سانو کتا سو هم چرته غواړي هغه شوقیان ورونه لکه نورجان غوندې چې کوم سر نه راغې تاسو غواړ په ډیره کې برخه واخلې زموږ د واتس اپ شمیره ده 01 یو لس نه نوی یو 59 تاسو ته تلویزیون په پرده ده
او په دې شمیره باندې تاسو موږ سره تماس نیولای شئ، زه تاسو ټلیفون ته جواب درکوم، او راشئ په دې باندې موږ ته ویډیوګانې راولېږي، او راشئ دې دیره کې کینئ او په دیره رنگینه کې دا وایي دیونی دیره تر بلې دیرې پورې. ما حدیث صافی ته اجازه راکړئ، په خدای مو سپارم. خو چیرته مزه د محصلینو ښایسته اتڼ وګورئ او د یعقوب ځاځي ښایسته سندره سره مهرباني. کلی کی مشرق